السلام علیکم ډیر زیات افسوسناکه دردناکه واقعیه بونیر کړه مخې ته شوې ده. پلار او دوه زلمی زامن ډیر زیات په بېدلدۍ سره قتل کړل شو. دوستانو پلار او دوه زلمی زامن چا قتل کړل په څه وجه باندې قتل کړل اخیل د دوی ګناه سوا ټول معلومات در سره موږ په دې ویډیو کې شریکو. د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ترې نشان خامخا وخې زموږ هر یوانې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. ډیر زیات افسوسناکه دردناکه واقعیه مخې ته شوې ده. د ظلم انتخاب شوې ده. بونیر کې بوډا پلار او دوه زلمی زامن ډیر زیات په بېدلدۍ سره قتل کړل شو. دوستانو پلار خپل دوه زامنو لا واده کوو چې کله د واپس معلومه کسان بے پلار کی پائلنگ کو چاہا پائلنگ پوا جمان خاغ پلار اور دعا دوا دل درمیان یعنی دعا زلمی زامن دیر زیاد پر بیدال دے سرا کا تذکر شو منگ بواقی دیر یوری دری خدا سی واقعی منگ چا تنیوی یوری دری دا سی واقعی منگ چا تپنو بہین سر باندی یورو چکل یو پلار دخپر و بچو دا خوشاری دا پارزی و بیا خاغ خوشاری پا غم کی بدلی گی خاغ خوشاری پا دا سی غم کی بدلی گی چاہا کون دری جنازی پا یوزل باندی باسی او خاغ دری جنازو کی خاغ دبا شاہ زلمی شامی دی چکم دو شاہ زلمو پدی کور کے واد ساس کری وی دوستانو ډیر زیات افسوسناکه دردناکه واقعیه ده. موږ د بونیر پولیسو نه دا مطالبه کوو چې دغه ظالمان دې گرفتار کړي. دغه ظالمانو ته دې بدترینه سزا ورکړي. ځکه چې بوډا پلار او دوه زلمی زامن یې ډیر زیات په بېدلدۍ سره قتل کړي دي او د دوی خوشحالي په غم باندې بدله کړې ده. د دوی په کور کې داسې قسمه ویران ساس کړی دی چې د دوی کور نه یې داسې غوبل ساس کړی دی. دوستانو الله دې کړي چې دوی الله تعالی د صبر ورکړي او کم کسان چې مړه شوي دي الله دې د هغوی مغفرت نصیب کړي او چا ظالمانو چې داسې کار کړی دی روژه پخړې دی هغوی الله تعالی تباه او برباد کړي. د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ترې نشان خامخا وخت زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوي کې. والسلام.